من برداری بکا کومی نازاق من دانه بیلوکی بیلوکی زرکوی بیلوکی زرکوی زرکوی دسن گوریانو بیچارا ڈالا اخخ کسان میں ورطا مردار کرن زرکوی ور بڑکی غنڈائی غنڈائی زواب راکا زمانه از ما غاگ ناو رای زرکوی زواب راکی غنڈائی زرکوی غنڈائی گولگاد وا خبری کوا ده حالات پاڑا زر معلومات راکی غنڈائی زواب راکی حالا زرکوی ور بڑکی زرکوی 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 سامادا هم دوم را باز ده زرکوه زرکوه زریه راکا دا ویدو زر زمونگ پا چینل که نشر که بستر گو نازا قماندانه خکار ده وکه زارا حاغو بلاو تا زر باور رسیده خو هغه ډله به هېڅکله ستا شانه پرېږدي نو زر د سرحد نه اخواته تېره شه تر څو چې حالت بدلېږي همالته پاتې شه سمه ده لومړی باید ولسوالۍ ته لاړه شم هلته ځینې شیان دي چې زه یې باید واخلم قمندانې ما ته وګورئ تاسو دواړه به له زارانه ساتنه کوئ سمه ده بس سترګو نازه قمندانې سمه ده ډېر وخت تېرول ته اړتیا نشته درکوئ زلال ته کوردانو د ژغورلو ډله چې ترور سازمان سره تړلې ده دولت ته د زیان رسولو لپاره په یو بلوک بمی برید کړی د غونډۍ په بلوک په دغه ترسره شوي بمی برید کې دولت ته مالي او ځاني زیانونه رسېدلي دي په خیر کې خدایه ته زموږ عسکر وساتې اصلا ډاکټر پلورو پلاره په دې بمی برید کې دولت پورې تړلې د سنګوریانو له ډلې نه دوه کسان وژل شوي Flora, خیر دے مر کے گا Flora, بتایا کہ ڈاکٹر بہت زیادہ مر کے تھوڑا وقت ہوا دادا ساتھ میں چینل دے دادا رو خبر دے بابا جی میں کہوا چلا بابا میں نے کون سے جس طرح سے ہاتھ بنا لی دا تر اوسه نه ده په ډاګه شوي چې په دې برید کې څو کسانو ته مرګ ژوبلا اوښتی حال نشي ویلی قماندان صاحب دوام ورکړه نازا زمونږ بمی برید دې په بلوک کې ولیده ومې لیده نازا نه پوهېږم څو عسکره وژل شوي خو د ډلې دوه ځانګړي کسان مې بم پورې تړلې دي موټر ته مې چاودنه ورکړه هغو بلاو ته مې لویه ضربه ورسوله دولتي چینل هم ستا په اړه خبرې کوي هغه چینل وګوره دا شبکه لرې کې دولتي شبکه ونیسئ په بلوک کې چې کوم بمی برید ترسره شوی په هغه کې عسکرو ته کومه مرګ ژوبله نه ده اوښتې ځکه چې د برید نه مخکې تدابیر نیول شوي وو سمه ده کومه خبره نشته لکه چې ما سره ضد کوې لکه چې ما سره ضد کوې سمه ده لکه چې نشه ته ولې ما سره ضد کوې وروره زه خو سمه ده بخښنه غواړم وروره بخښنه غواړم ملګریا ما ته کومه مرشته ژوبل شوی خو نه یې نه ښه یې که نه ومې بخښه وروره پام کوه جلیلا شرفانو داسې نشي کېدای تاسې مردار شوي نه یئ جلای
تا تا یو سوایم اموگ نه یو اموگ ده هغه نه لینا راغلی یو ا تا تا هموگ یو ډیر عجیب او په زړه پورې خبره لرو ا دو زغ تا ز بس ډیر خبر شوای جلای ا تا ز تا کوم بریچ چې په بلوک کې ترسره شوی هغه کې دولت ته یوازې مالی او مادي زیان رسیدلی څه بانکا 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 د تلویزیون قومندان صاحب دا خبرې دروغ دي دولت هرو مرو ضربا اوښتې ده دا چې څو عسکره مړه شوي نه پوهېږم خو د ډلې هغه دوه کسان مړه شوي هیله لرم چې همداسې وي زه رښتیا وایم قومندان صاحب نازاتا زیرای ورکا ڈاکٹر مرشا اب پر احتیاط چھے ادھے دے کارتر ٹولو کا برکا ہم دادا اللہ آگے ناڑے میں آڑی کنے والے نازا کماندانے تاسا کاوے کام آکلے تسو گی ہا دازے خبرے مکہ اخلاو پاسے دے ماتے وہ کام آکلے زناورے ویم ڈاکٹر اسلام زما سانگے دا فکر موکہ چھتا با مقبس خفر شوی ہو سے او می وای چې د خپل دی علی فکر سره ای او زستا پختنه وکم اته چیرته جلای کاروبار د څنګه مختزي کم عقل راسیله ادا سینې شکی دلای ادا سینې شکی دلای ادا سینې شکی دلای زمون کا سن دی مړ شوی خو صاحب هم جوړون کې مونی ولا باور مې نکېږي اته سره ما سره لوبه کوي خبره وکه خبره وکه چې قومندان د خاګو وري رښتیا ده قومندانې دوی نه دي مړه شوي داسې نشي کېدلی داسې نشي کېدلی ما په خپلو سترګو ولیدل هغوی خو ټوټې ټوټې شول په خپلو سترګو مې ولیدل خواره شئ خواره شئ ورک شئ ورک شئ داسې نشي کېدلی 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 نشي کېدلی نشي کېدلی هغه نازانه ده خپل سر یې وخوړه پر احتیاج کم عقله ده داسې څنګه وشول هلته څنګه مردار نه شوی بے شرفے دیر خبر مکاوا دا میرمنا دیر اندک منا شو مشا گورا زہر سے درتا وایم تا سے ٹول کم اقلانی ہے دے ہاگا موٹر موٹر وانو پیدا کر پا دے پوشو چھتا سپا بلک بلیت کا وائی گورو ساما دا بلک کماندان تا خبر وارتا و دل دل جلای خبرات آسه ما ده هاگ با ما خامونه نه ولی آخه ستاو پیر که وی من جوان دیو ده خدا شکر دای پدی برید که ده چه او نکته هم زیان ندای رسید دلای پاش وی زمال مخی نه لره که زرکا وی مخکشه مخکشه علی زواب را که د کاکاز ویا څو ځلې مې درته ویل چې په دې مخابره کې په ما غږ مکاوه دا خبره رښتیا ده چې ته جیلان غواړې رښتیا ده نن یې غوښتلو ته راځم خدای دې درته نیکه او مبارکه کړي فکر ته مې یو څه راغلل زه دا وایم چې نازا به څه کوې لا ډېرې غوسې نه به یې بوټان ویستلې وي او خپل سر ته به یې نیولې وي نازا ځواب راکړه چېرته یې زه ختمه شوم ختمه شوم اته اوس فرښتې ته ما سره مرسته وکړه امر وکړه کارګر قومندانه په لویه سیمه کې یم سمه ده همالته په تماشا زه نوره ختمه شوم د کوردانو درې بم جوړونکي چې سازمان پورې تړلی ول درې مخه ته ځانګړي شوی ول پایله یې څه شوه صفر صفر سازمان ستا د عملو د پوښتنې لاندې راغی دا څه ډول کار کوي
قماندان صاحب دوستای خبری بکوا که دا خیانات هم نوی یا و دیر جیدی بی پر وی گرل کیگی زان چه هر تمرا تکڑا گنی وی گنا خو پایلی صدا حیسم نا هم دمرا قماندان صاحب قماندان صاحب زمون مسکه چه کم جسوس دزده حق قربانی شوم که تاسی یو بل فرصت هم ماتا را کئی خیر دی یو بل فرصت هم را کئی تا باید اظهارات وار کری دا جی جی کا پا محکمه که باید محکمه شی نه قماندان صاحب زباید محکمه شم خیر دی یو بل فرصت هم را کئی دو بوزی قماندان صاحب قماندان صاحب خیر دی یو بل فرصت هم را کئی بوزی قماندان صاحب بل فرصت هم را کئی خوشی کئی خوشی کئی خوشی کئی قماندان صاحب قماندان صاحب خیر داسې مکوي داسې کار ما سره مکوي اګور استاس د چلن ګنته ځان رسوي د ګنده خو په وړاندې د تاسو تاریخ ولای دی په سر کې حمله ما سره اخزه د سړی نه ونه شرمې د لغره ته لاړلې ا تاسو په دې خپو هي قماندان صاحب او بو کې وغور ځوي خوشی کوي خوشی کوي ډیر به پام کوي چې له دې ځای ونه وځي پس آر باید تپایی رکوه پس تورگ قماندان صاحب سنگوریانو بیشرفانو از زمو تا باکرم خدایا ډاکټر مونږ ته وساته ماشومان مې بې پلاره مه پرېږده اندېښنه مه کوه زلال د خدای په مرستې سره روغ رمټ را ګرځي کله چې پلار مې راغی بیا هېڅکله نه خفه کوم در دوای مام را پوری خواره شد بیشه کبلارا بیشه کبلارا قماندان صاحب بیوستن زلالا بابای آورم علی آقا آقا قماندان صاحب زننده جلی مرا کیتا زم قماندان چنگ جزا وخلم زور سر آقا گیگم علی آقا قماندان صاحب تاسه هم نما سر لار شد سماده گورو باز ماریا اول با دما جوڑا کو سماده قماندان صاحب خبر ده علی دلگی مشرت ده قناعت ور که ها قماندان صاحب خدای دی خیر کی اسما ده هم دوم را باز بای امار اکتیاج چه از آبا نواجلا خو تا سمی باش نگی بچه امو امو فکر رو که چه تمر شوی اما امور می دیر بجرل آن دخل اینه ده قربان شم ده نور کی گی ده نور کی گی ده نور کی مجبوری بتا دا خوبیا دا محبت مجبوری مجبوری بتا دا خوبیا دا محبت مجبوری وہ خود کہی تا چار کیگی زرم پتا پسی گی وایت سنگا اکم وایت سنگا اکم بے سبر واما خون سبری گی وایت سنگا اکم فارس و لخبال ایک اور رمائی سر ردیزی آواز پاتی از ما گرانه لوری صبر کن صبر کن وی لو خدای نه شکر کوم زو څنګه ور سره خبرې وکم اوسې وخت نه دی
راځي. په خیر راغلی قمندانه. خوشحاله اوسئ. شفا دې وي قمندانه. ژوندی اوسئ. تاته ډېره په اندېښنه کې یم قمندانه. د اندېښنې وړ کومه خبره نشته، زه ښه یم قمندانه. سدی څه خبره ده زینب؟ ژمی را روان دی، دا مې تاته وبدلیدي قمندانه. ځان برې نه به زحمته وه زینب، زه رسمي ګرځم، هغه نشم اغوستلی. زینب وای قمندانه. زینب اړتیا نشته چې ته ماته د نږدې کېدلو هڅه وکړې. موږ په رښتیا مېرمن او خاوند نه یو، او کېږو هم نه. که موږ همداسې واوسو د دواړو لپاره به ښه وي. هرومرو ما سره مینه نه لري، نه کېږي. زه هسې بې ځایه خیالونه ګورم. زه له مارک سره لوبې کوم. زما غونډه سړی ستا په درد نه خوري زینب. درته وایم بیړه نه کوو اصلي، بیړه نه کوو قومندان صاحب. خیرات دی؟ لکه چې کومه ستونزه لرئ؟ نه قومندان صاحب، موږ کومه ستونزه نه لرو قومندان صاحب. هغه دا غواړئ چې سمدلاسه واده وکړئ؟ یعنې که ستاسو اجازه وي قومندان صاحب. وبابا ګورو، له قومندان سره هم یو ځل ګورو. له حالت نه خو خبرې، که رخصتي مو وشي سمه ده، خو که رخصتي مو ونه شي یعنې نور سمه ده. څه به وکړو؟ سمه ده قومندان صاحب، خدای دې خیر کړي. ما خو درته وویل سنګریانو زما د سر بلا و. ګوره رادو، ستا د پور مسله مې وتړله، ما له دې ځای نه وباسئ. ته ما تباه کوې، زه دې څنګه وباسم؟ ته زما پوره وړه یې، د ګوندې مخادرتوکو پیسې دې په قمار ووهلې. ما دې پرده وکړه رادو، مه هېروه. غلشه غلشه، مبارک دی وي فارسه، ورور دې واده کوي. دا ته څه وایې؟ له ورور سره مې دې خبرې وکړې، نن د جیلان مرکې ته راځي، یعنې کار خلاص شو. ورور مې واده کوي؟ ښه ده، داسې چې د نو اوس د حساب تړلو وخت دی. ژوندی اوسې، ته وسلی شي. ګوره فارسه، دلته راشه. مسله څه ده؟ ستا ورور څوک دی؟ هغه نازا قومندانې، ورور مې د هغې ډلې غړی دی، د سنګوریانو له ډلې نه دی. دې ته وګوره ښه، دوه کاله مخکې کله چې ما واده کوو، ورور مې له خپلو عسکرو ملګرو سره زما کوژنه ووژله. ښه د سنګوریانو له ډلې نه دی؟ ښه ده، دا خو ښه خبره ده. سمه ده، اوس نو ماته غوږ شئ، را نږدې شئ. رادو ته له ده سره یوه ډله واخله، کلي ته لاړ شه. دا چې د دې ورور د ډلې غړی دی، موږ هم یوه ډله لیږو تر څو مو ورکي ورکي. خو نازا قومندانې، خو مو نشته بې شرفه. غلی شه، ما ته وګوره، دا چې ستا ورور ستا کوژدنه وژلې ده، ته به هم د هغه کوژدنه وژنې؟ نه داسې نه، خو دا ده چې غره ته یې بوزي. غچ اخیستل څه ته وایي هغوی ته وښیه، که خپل ورور دې ونیوه نور یې هم خوند ډېریږي. سنګوریان هم ستا ورور پسې دلته راځي، هغوی زموږ په دام کې غورځېږي. که هغوی خبر شي تښتېدلې، موږ تباه کېږو. د یو ساعت لپاره، یو ساعت بس نه کوي، یو ساعت. تاسې کلي کې خپل کار خلاص کړئ، زه هم یو بل کار پسې ځم. سمه ده، که نه نو دا چې تا د ګوند پیسې څنګه وخوړلې، زه یې ججیکا ته وایم. ووایم ها؟ سمه ده سمه ده، ځای لاړ شئ، ما ته پاکې جامې پیدا کړئ، زر کوئ. زما د سر بلا و،
خوب و گرم چی تاسی دازل سنگا زما مخانی سی آدیلا سمیلک مساج ورکا شاخ پاتی اڈیرا ڈارا شوی بی فکر دی کڑا وچه سمار شمایم هو ڈارا شوام چی تو ونو سمنگ بسکم غربان دیشم زم تا پسی خپا شوی بوب اصلا دا از ما گرانه کم اقلا بچه آداس ما کوا ادومرا بخفا کیگا ادومرا دزر امان دیگ من کوا از سنگان دام لارم او لوری قدر اصابر وکا اصلا خبره دا لوری ولی جاری که بیا بام چودنه وکی که تا بیاره نشی او قربان دشم لوری اوه اتا مداره که قدر داسه نشه که دلائی ازا دیالی فکر لارون که داکتاریم و ما حیثم نکی گیزا تلستا سنگیم دمیل زینب ترور نواخیسته اخالک لستونز نساتی اموره دو دواو کتاب دی آفرین زمو خیاری لوری گرانه ادل دراشا او دو بای هم خپل پلارتا واخری دو دی کسا خبره دا گورا موره نور نو داسه مکاو موره یعنی دا حالك زما زوی نده موره زما زوی نده تاریخ تیابه دا او دو خوستا زوی نده داکتر نور شفاته مویل داکتر او مویل نکی گی ماما بیای نیا جانی ده دی حالک مورو پلار منو شوی دی ده هم ده دولت پا منستون که و سیگی داکتر ها ده دیلی نیاز را مای آواز ده لوبا پلان کردی و خوب و نشو داکتر زوی موز ده پخواقونه کم اقل نده ای اخکاره ده چه او خیار شوی ده الله بادا مرخا زو سا دو بیایم زویا یعنی که زحمت درتا نکیگی د کرایې پیسې خوراکه که نه ښه درکوم یې مورې تا څه وکړل مورې په لاره کې پکارېږي مورې مورې ګرانې مورې تا څه وکړل صبر وکړه ښه زه هغه پیسې زما د ماش ټولې پیسې وې او والی دی دولی واقعیسته کلاچی بیرتر اپلی ساو دا خوزان سر روڑا دولی پیسه او والی واقعیسته اللہ خو بای بیرتر اکڑی بی بای مونگل مارک سر لو بی کبو مالو مانا داشت سبا تا پا مونگ چکی گی ها خوی رکھ دیا بای مالا تاسرا ډیره مینه درلوده لیلا ډیره لیلا مینه درلوده قماندان صاحب جلیلا څه وخت راغلی دروازه مې وټاکوله خو واده نه اورېدل کومه ستونزه ده قماندان صاحب نه جلیلا خیره دی څه خبره ده هغه زموږ علي نن د جلی مرکې ته ته ما ته وایي چې ته هم ماسره لاړ شه سمه ده زه لاړ شم امره پر ځای کې قماندان صاحب اصلي مه خفه کېږه د سردار قماندان فکر آرام نه دی بله دا چې له موږ سره څوک کار لري جنرال صاحب هم اجازه راکوي نیره کوی خیر که از دا خبر لکو مشوا پاس کریه زنه یما ده هم دیلا ملا دی خبر پوری ساڑه لری دلا خبری وکا ده زنگره دلی ده جوڑه دلو پا قانون ول وستر موږ واده نشو کولای
دا تسه کوي دا اوسمانه لري سدي جان کوي نه نا قومندان صاحب همداسې یو بل سره خبرې کولې ما ژاړه که قومندان یو منی واده کولای شي سمه ده هو ژوند دی اوسې سردار ورورا لږ مخکې هم خبرې وکړې کله کله خبرې کوي قومندان صاحب موږ وځو یوازې مه ځئ ځان سره دوه کسان نور هم اخله زه ډاډه یم چې نازاده خچ اخیستلو لپاره چمتووالی نیسي دا واخله تازه دی تازه غوړی ډوډۍ اله راشئ تازه ډوډۍ دی دول مشه چې محمود چیرته پیدا کړم زه نه پوهېږم خورې داسې مه وایه که د سړي غوندې ځواب رانه کې بل دلته دې نه پرېږدم چې دلته راشي د سازمان نوم دې هېڅ نه دی اورېدلی داسې مه کوه خورې مسیحان لرم مېرمنه لرم غلی شه هغه چېرته دی ووایه هغه موټر سره چې ولاړ دی هغه دی یو ځل درنه پوښتنه کوم نن اسکاران بیا یې سازمان ته زه خپله مالیه ورکوم نو هیله کوم په ما فشار مه راوړئ له دې رزل سره یو چل وکئ تر څو په خبره پوه شي مورې راکه چې زه یې ویسم ته تر اوسه وړه یې کله چې لویه شوې بیا به یې ویسې غلیشه چغې مه وهه که غواړې چې لور دې بیا وګورې نو خاوند ته دې ووایه چې دې ځای ته راشي لور دې هلته ده قومندان صاحب لږ نور هم تیز نشو تلی روان یو زمری یا وګوره دا دې ورسېدو بیړه مه کوه تا څومره لرې ځای کې په جلی زړه بایللی ها قومندان صاحب جران ډېره وړه وه چې ترهګرو د هغې مور او پلار ووژل مونږ ته یې پناه راوړه یو ځای لوی شو علی ته پتا موی مبارکی ته راغلم جیلان راتک دی کنه ښکاری پلارا مورې دلته څه کوی راغلی یو چې جیلان غره ته بوزو پلارا ته صفایي زویا جیلان ده د کور غړې ده د ورور مېرمنه به دی شي کوژنه مې ورورو وژله اوس راغلم چې خپل حسابې خلاصه کړم کوژدنه دې ورور نه ده وژلې زویا خپل ورور سره دې خیانت مه کوه کنه نو زه خپلې شودې درته نه بخم خبره مو ډېره اوږده کړه فارسه دا جلۍ راواخله مورې ماما پرېږده صبر وکړه نږدې کېږئ هغه دې د لاسه وغورځوه بوډا د خدای لپاره ماما ورکوئ ورک شیطان امو دښمنانو زویا تا خپل عقل الله صبر کړای جیلان سره ورور سره باندې کوي خالیز ما کوژنه وشله خپل بدله باید رواخلم
خبره وګدا شو دا د داس غاکو غاک زموږ د کور لخوانه راغای زرکا وای سړیا پلارا پلارا ته خې سړیا پلار جانا پلارا دا د څه مشکل فارغه سړیا راځي چې زو زرکا دا جلې را واخلا سړیا پاسه کا مخشا مخشا جلی خوشی کئی داسی مکوائی خوشی کئی جلان علی باوز خورا داسی مکوائی زویا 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 پلار جانا ما خوشی که پلارا ما خوشی که چقی ما واح جلی ناز آزم آقا گوری واگوانی سا داچه تخت دلی سا زابای سخت بوینی تا خاتم شوی پلار جانا ما خوش خورا از تاس تا خیم چه ناز آز سوگ دا کارگرا سړی را روان دی نازا قومندانې پلار جانا همالته ودرېږه پلار جانا ما وژغوره پلاره ما ته وګوره دا ووایه چې نن تلونکي عسکر شته او که نه پلاره خیر ده ما وژغوره داسې مه کوئ پلاره ما ته وګوره ما وژغوره غرداته پوښتنه نه کوم نن تلونکي عسکر شته او که نه شته زواب راکا پلارا ما وژغوره نن په رخصتۍ تلونکي عسکر شته دي نازا آفرین اوس نو راشه خپل عسکر له موږ نه وژغوره ښاغلی سرداره په خیر لاړ شي خدای پامان خدای پامان خدای پامان وروره خدای پامان خدای پامان وروره خدای پامان ژوندۍ اوسې ملګریه ژوندۍ اوسې خدای پامان ځان ته پام کوه ملګریه کلی ته مو چې لاړې پلار ته مې سلام ووایا لاسونه به یې ښکل کړي ولنه وروره په دواړو سترګو په خیر لاړ شئ په مخه مخه شه افسره امر وکړئ قومندان صاحب افسره پام کوئ امر په ځای کېږي قومندان صاحب بل ولایت ته تر رسېدو پورې په دوی پام کوئ اندېښنه مه کوه قومندان صاحب موږ دوی روغ رمټ رسوو ساتونکي او عسکر ورسره دي زه دا کار نشم کولی کولی شي بې شرفه ادر ته مې وویل چې پاس کورتو کې ودرېږه او موټر موږ ته راوله خبرې وکړه خبرې وکړه خبرې وکړه څه چې وایې هماسې وکړه زه ما ته غوږ شه که دا کار دې ونه کړه تا او ستا ټوله کورنۍ له دې سیمې نه ورکوم خبر اوسه سمه ده کومه کیدای شي چې په لاره کې ماین وي ډېر پام کوئ معلومه نه ده چې ترهګر به څه وکړي هغوی ډېر بې وجدانه انسانان دي بې وسلې عسکران وژني پوه شوئ پام به کوئ افسره همدومره بس دی موټر ته پورته شئ امره بزه کې قومندان صاحب آره کان موټر ته پورته شئ زر کوی خیر دی ما خوشی کوي خیر دی ما خوشی کوي خیر دی ما خوشی کوي واریزه میدان ته راوځه فارسا ملي باندې کې ګارام اوسه فارس نو پلان هم شوی دا کومندان صاحب ساګر سره دا مو پیږه کلیتا دانا نشای دل را غلی دا دبریت لاندی را غلیو موگ شاعتا کرزو سابا دا ودرگا ما تختا فریسا جلال پریدا برازم قماندان سای سابا رو کز ماریا ملیوان اکیه گا موگ شاعتا کرزو
فارسا درته وایم چې لوی پرېږده زما د سر بلاو راشه زما مخه ونیسی عسکران را روان دي تیار وسی زرکبا غلشا فارسا غلشا جلال خوشکا من ایک دیکھئے گا والے دا سے اکڑل ہاں والے ہاں تا از ما کوشن ہوا شلا تا ہم باید ما گوندے درد ہو بینی دا دروغ دی دا دروغ دی ترہ گرو تو خلا والے ستا کوشن ترہ گرو خرتو تختا والا مگ دے حقیش گرو لپارا مالیاتو تا ہوا تو ستا ملگرو حقا ہوا شلا مانتا ہوا شلے پوشوے غلشا دروغ تا دروغ ہوئے دروغ ہوئے تا ہوا شلا تا دخدای لپاره داسې مکوای داسې ورونه یې نو داسې ورونه زه تیریم له مخې مې لرې شه جیلان له مخې لرې شه جیلان علي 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 ماما مجبوره وه واسطه دې ښکته کړه زر کوه علي علي په هوش راشه په علي څه وشول بیهوش شو علی علی پاسه کز ماریا زرکاوا زرکاو پا هوش راشا اونه خوزه گی وای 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 دلتا سوگ را غلا ہے دا خود دل گیا مشر ده پام کوا از ما بل نمتا بو جوڑا ون که ده را غلا ہم چیز داری تا بودان دا زاوا خلا غلاشا رزاورورا ودریگا دا چې موږ د فارس مسلې لپاره کلی ته راغلی یو خبره مو وکړه د ډلې کس مو ونیوه ګوره نازا قومندانې موږ ته لانو خطوه د فارس ورو سره مو د ډلې دوه کسانو لږ مشر ونیوه څه ته رښتیا وای رادو ولا چې رښتیا وایم اوس یې په دې سر وولم نازا قومندانې صبر وکړه پام کوه ډلګې مشر او نور کسان روغ واړم په دوه یا چار واچاو څه کو نازا قومندانې و به ولم چې مردار شي ختم شي کم عقل هغه زما ژوندۍ په کار دی زما د سر ژغورلو کس مو پیدا کړ ما ته غوږ شه همدا اوس د یالان خرابه کې سره ګورو سمه ده سمه ده نازا قومندانې ځوانه ختم شوې اوس وګوره دا ساله پر ډېر بد کارو شو اوس دې په دې سر ولم ها ولم دې
بشرفا دیتا او گورا او سرا تک واخم کبی زرکبا زرکاو که غیرات لاره دازو که زرکبا رزیولا دا زماده مخینا لره کئی چه دلاز نمی کما پیخو نشی لده کار نره پیخی مانا کبم پتا بود کدی زی پر زی کبم مخشای پاتیگا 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 گورا ڈل گئے مشرا غار پا غار نہ ورزے خو انسان پا انسان ورزی ہا تخپل زان انسانا گنی رزیلے ہا تز ناورے رزیلے خا بے شرفے ہم دم رہو داو وحی کماندان تلاس مراونے دکھوا بے شرفا دستے مکوائی وہی ملکری اتا خود سنگوریانو در ڈالے کا ساندی دوی ہم نیولی دی دا پھل مرداری کا خلیشا شبی آئے ٹھول وہ بوری دا بے شرفان میں پیدا ہے علی خوشی کئی که غیرت نریز بکنا سنا خوشی کئی تانسو دا کار بی غیرتی نا بے شرفانو علی خوشی کئی خوشی کئی ہو بی غیرتانو سامدہ سامدہ بس دے منڈا کا دا ویڈو کارگر قماندان تا بخیا بس سرگون آزا قماندانے السلام علیکم ورحمت اللہ السلام علیکم ورحمت اللہ زما د سر مصیبت جواب راکا څه خبره ده رازیلې تر څو چې زما غږ ونه اورې ارامه نه شي اوسېدلی زه تا ته یوه ډالۍ لرم خبرې وکړه چې قومندان دې غږ واوري په هر حال ډېر وشرمېده خبرې نشي کولی ما ته غوږ شه زه درته څه وایم ستا هغه ډلګۍ مشر نه دی هغه تا ته سلام وایي جلیله وروره زړه دې مزه وره قومندان صاحب پرېږده چې دا رازیلان موږ ووژنې جلیله ما ته غوږ شه ستا د ډلې درې نور کسان له ما سره برمته دي نور هم شته لس اسکره چې په رخصتۍ تلل هغوی هم شته نور نو په خبرونو کې به خپل اسکر ډېر ډېر ووینې که هغوی ته دې څه وویل زه تا ټوټې ټوټې کوم ټوټې ټوټې دې کوم زما په خبره پوه شوې پلاره دا شاهینه وه جلۍ ده د ناوې جامې ګوري مخکې شه راځه اصلی در تمی ویل چی اندیخ نمکوا بیا با گوری چی جنرال با اجازه را کی او
حالا نو اصلي داس مکوا خوب مپیاد شو سمدنور حقا خوب هیر که بیا با گوری منگو عده کهو کد خدای رزا وینو هیس اوب زمان مخانش نیولای بیا با گوری هیس کم استونز نشتا سمده زرکوا سنو خانده زرکوا کاکا ورارا تاسه دلتا سکوی کاکا بیا پختنه هم کوی من خبر شد چه تاسه کوشده کرده وایل می چه یو ظلم بارکی در کو خدای ده نیکو مبارک که لوری پلارا داتا سکوی تو خو زماورا رایی زمازوی هم گنل که گی لطا سرا مینه لرم ده دیل پارا چه تلرم جه سرا واده وکی مادر تا دیری خبری وکدی او روستا می فکر وکه چه ماستا پا حق که ظلم کرای گولگا دری عجل دیوزو پوشون گولگا یاو سما ده زویا ده ولسوالی پا هوتل کیو که وقت پیدا که یو زل راشا سمده کاکا سمده رزا سلی ده تا سوکر پلارا تا کارمالارا لوری ده دیل پارا چی دوی جلاشی و حلوطا که ولو تا ارتیانشتا پا کراری جلا که او ده توکات نه نده تو ترابزون ندهی بشرف از تاسره سا خبره دا اقا بشرف جیلان دا بابا دا سرگ گوری داده ازمیر ندهی گورا خرسا لها غیجل لره اوسا دا برسا ندهی سا خبره دا جلوی خود دیرخ کلی دا دا سر تیر با حقی باید ظلم منشی هر چوکی باید مختای او ظلم گوری بشرفا کده حقی او تر بکتو تا شلاس بلانده که واشنم آی علی آرام اوسا آرام اوسا دا دیار باکر نده نزا قماندانی دا هم کردائی ده رای والا رای والا رازا از کاری تزی او دولت تا خدمت کوی ها تاسی سر دول کردان یای پاسل که تاسی سر دول کردان یای لو رور سر خیانت دا کردان پا کتاب که نشتا تاسی طول زناواری یای دا ترکان دولت کل زمون رور که دلائشی زرکالا کیگی چی من گرو نیو حقا تاسیه چی ده کردانو لو نمنا ناورا گتا خلی خورو لو رو ننشی بیلا ولی تا دیتا و گورا گورا رسیلی آقوی پریتا دلتا راشا رسیلی دی چاچه لسو در سره لوی دیغو وحل آسانه دی که غیرات سره خوشی میکی دا هم خواه وحی رزیلانو نازا خواندانه کسی رمی خواندان دا او خودلن پلوی سیما که تاتا پتما دی خوشی میکی راخلا امر بکا خواندان سیب بده مانا چه تا تختی دلیوی و تختیدم چه لدولت نه غاچ واخلب او سنگوریان ختم کم در دلی سلور کسان اولا سسکر ما سر دی دولت تا دلوی زیان ورسوه دام دیل ملست تا تختی دل مو حیر کلن آقا ویدیو مخپل چینل تا ولی گلا پریده چه زی سازمان فعالیت طول ببینی مخکل دی چه دولت مک پسی راشی بارم تا شوی کسان در سرحد ناخوا لولان تا ولی گدوا نازا تر سوچ دی حقوی کسان ما سر وی مک پسی نشیرت لی که رازی یوازی حقا زمان در سر مصیبت برازی زی او خب پیلان لرم دلی ما تا تل زیان رسوله ده اوز نوار زما ده در دلی خیلاس می مات کرده اوز سردار لمری برید من سر لاست راوڑم سما ده نور اخپل خبویه گی مونگ تا تا نور برسا که اونکی کسان هم در لیگو جوان ده اوزی قماندان سیب Mm.
زه ډاډمنه یم چې ته ما پسې راځې سرداره. راځئ تاسې ټول دوزخ ته لیږم. په لاره کې یو قمندان صاحب مخامخ سیمې ته روان یو. نور کسان هم مرستې ته راوتي دي، خو اصلي عملیات به تاسې کوئ سرداره. هوایی برید کېدای شي ګواښونکی وي، باید د برمته شوي کسانو په اړه فکر وکړو. کوم معلومات چې موږ ته رارسېدلي دي هغه په توګه تاسو سره مرسته کوو. نظر په هغه راپورونو چې موږ ته رارسېدلي په مار لرونکې سیمه کې ترهګر دي. بله دا چې لاره کې یوه ډله ساتونکي له تاسو سره یو ځای کېږي سرداره. لږ مخکې له دې ځای نه تېر شول قمندان صاحب، دوی راغلل. نازات خبر ورکړه. نازا قمندانې ډله راورسېده. پرېږده چې وړاندې راشي، زموږ په دام کې ولویږي. ډلګۍ مشره وګوره، ستا مشر راغی، اوس به وګورې. د موږک او پیشو په څېر ستا قمندان سره لوبه کوم. په دې لوبه کې موږک ته یې رازیلې. قمندان صاحب هم زمری دی. له پیشو سره یې مه پرتله کوه. سمه ده، ته یې لیدنه وکړه. ستا هغه سردار قمندان ګړنګ ته غورځوم، هلته یې سا وباسم. ډېر پام کوئ، هغوی موږ ته په تمه دي. وینه ضایع کوي ملګریا. دوی څه ډول خلک دي؟ دوی خو هېڅ انسانان نه دي. ګورئ بېشرفانو، زموږ له ډلې نه یو کس خوشې کوي چې له هغه سره مرسته وکړي. رزیلانو، کوردي عسکر راواخلئ، زر کوئ. خوشې کا، خوشې کا بېشرفا، خوشې کا، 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 ورورا دغه وای خوشې کا. غلاشا خبرې مکه بېشرفا، زه به دې کاپغونې په غوړیو کې سور کړم. خوشې کوئ هغوی پرېږدې بېشرفانو. غلاشه کېنه، کېنه بدبخته، په ګونډو شه بېشرفا، کېنه خوځې کا، کېنه. او وګوره مشره، ډلګۍ مشر خو ډېر چالاکه دی، نه پوهېږم چې هغوی څنګه ونیو. ډاکټر ډېرې خبرې مه کوه. سمه ده مشره. قمندان د بمخونې چاودنې ته تیار دی. رښتیا وایي، حالت خراب دی، یوه سخته ورځ مخکې لرو. خدای دې له موږ سره مرسته وکړي. را روان دي نازا قمندانې ویولم. نه کم اخله اوس نه. زر کوئ، تاسې نیکمرغه یئ. عسکر راغلل، موږ باید لرې لاړ شو. د همدې له امله زه تاسې خوشي کوم. راکه، واخله، واخله، دا خپل قمندان ته ورکه. ته موږ د دې لپاره خوشي کوئ چې موږ کردان یو؟ کردان هېڅکله خپل ملګري نه پرېږدي. همداسې دي وي. زه یې لاړ شئ. مارش مارش. قمندان صاحب، د تپې سر کې څوک را روان دي. موضع ونیسئ. دوی ملکیان دي، یو یې هم ټپي دی. کېدای شي هغه عسکر وي قمندان صاحب چې په رخصتۍ تلل. ماشا، دا ځای هېڅ ډاډمن نه ښکاري. زه د کمین بوی حسابوم. موږ وځو، تاسې خپل ځای کې پاتې شئ. پام کوئ، هېڅوک دې ونه خوځېږي. لک نور هم نیک دیشی. صبر وکای، بگوندو شای که داشتی چه نخان ویشون که بی پروت وکای. مونگی خوشی کرو قماندان سب. زد تیارم نازا قماندانه. مغزه ای وشینده وی بلا. سماده نازا قماندانه. بی شرفه شاهینه،
استاوار همرا رسیگی مرازه خاله کنو آسلی پام که واسلی زانتا پام که وای همالتا پروت وکای پروت وکای مرازه پروت وکای اما شر دیو خب خبرانا پوهیگی پروت وکای ازار پروت وکای ملگریا اصلی لوبا خوز پایلیگی قماندانا زرکوا نه زرکوی ها خوی وولی زرکوی زدی زین از رو زرکوی پروت وکای فلزای که پروت وکای کماندان سب کجی زرکوی چی ها بوری واقلو شاهینا وداره گا ملے بنائے کے گا آگے رضی لے دتا پیسہ نہیں والا ہے واڑی سمنگا ہوئے دو اسلو مکھے تبر سے صبر وکا صبر وکا ملگریا بروت وکای شاین آقای پیدا که آقای پیدا که لطومی قمانده سب لطومی بیشرفانو بیشرفانو دزی وکای قمانده سم راست وکای قمانده سایب قمانده سایب قمانده سم راست وکای قاتلانو مراست وکای ماتر اشاس کرا مخمخ ماتر اشا مراستا وکای مراستا وکای شیخ موزا موارزا اخفل زای که پادشا ناشم پادی که دل اخمان انصف دادم مور نزول ازوی لمانم مراستا غواری مراستا وکای کماندان صاحب قمانده صاحب بیشرفانو بیشرفانو امان شرا طول ختم شرا خیر صاحب ما بازه ایگا قمانده صاحب قمانده صاحب براستا وکای نه سمدلو بخلاص شو رازه چیزو وزو قماندان صاحب قماندان صاحب ملگریا آرام اوش از مریا خیلی راغلم از مریا وزغما وزغما از مریا وزغما قماندان صاحب دازاینا راو رسید از مریا آرام اوش سمده آقا قماندان صاحب دازاینا دازاینا بیچکتنم و پریگدهی ده آقوی دا سرزوری اوز مونگ دامر که دل ایس کلم نختمی گی قماندان صاحب آرام اوسا
قماندان صاحب په خبره درد آرام اوسه په خبره ډېر ډېر درد کوي قماندان صاحب آرام اوسه زمره قماندان صاحب آرام اوسه قماندان صاحب آرام اوسه ستا په خبره شي آرام اوسه ستا په خبره نه ستا آرام اوسه تا ته زمره آرام اوسه خکېږي زوستا کاوګه قماندان صاحب سامادا فغامه نشتا قماندان صاحب وزغامه ملگریا فغامه قماندان صاحب براستا وکش پا پا جیب کمی سامادا آن دیکھنا مکوا از ماریا بزان بشار مراوڑا بزان بشار مراوڑا براستا وکی قماندان صاحب مون پر رخصتی تلو قماندان صاحب آن وصلی مهم ندرلو دی بخامه نشتا قماندان صاحب موتروار بدام کو غرزه ولو آقا بدام کو غرزه ولو سامده آرام اوسه سامده صبرو که بزان فشار مرا والا ایشه با اوسه کوی سامده سامده از مریه زن مستده کوا بخامه نشتا قماندان صاحب اوسه مزمریه اوز غمه زر کوا بوهیگم آقا بلش اثر واده نکوی سامده آرام اوسه افسوس دوی پا حالیه سامده خبری مکوا سامادا دایشه بسیرا که بیا خنده خاره نشی ایشه ایشه چوم را که خندر مور مور می وز با پندیخ نکیی دزر تکلیف لری مور می نشیز غمال قماندان صاحب حقیت حال موایای نه ورطا مایو سامادا اسماریا اسماریا اسامادا اوگورا زحمه سلیکو اسامادا اسامادا هیس خبرم نشتا پر احتیاجی حسام نکیگی قماندان صاحب حالتا حالتا نور ملگری می همشتا اسامادا اغوی وشغوری قماندان صاحب اغوی بخپلو مایندو تا ورسیگی ملگری دیش غورز ماره یا هاگوی آوازی نپریده جغوری اشهد ان لا اله الا الله قماندان صاحب خیر دی او څه وکی قماندان صاحب پخامه نشتا آرام اوسه قماندان صاحب قماندان صاحب خیر دی او څه وکی هیله کوم آرام اوسه قماندان صاحب باوش غوره آرام اوسه حالت ډیر خراب دی قماندان صاحب اخی خاینه د دې لپاره موږ سره داسې چلن وکړه چې موږ دولت ته خدمت کوو قماندان صاحب قماندان صاحب ما سره ژمنه وکړئ چې زموږ وینه باید په ځمکه پاتې نه شي قماندان صاحب نه پاتې کېږي زمریا نه پاتې کېږي ګرانه د زارې بدل به یې وګوري دولت دولت زموږ دی قماندان صاحب دولت زموږ دی دولت زموږ د ټولو کوردانو او ترکانو دی قماندان صاحب زموږ د ټولو هی واد دشمن دای بی آرام اوسا هی واد دشمن دای بی قماندان صاحب جوان دای دی بی زمریا مبارکی
موټر دې راشي دا شهیدان دی اوسې امرم په دکی قومندان صاحب آیشه قومندان صاحب آیشه ته وای قومندان صاحب چې ما په زه هغه غمونه کړې قومندان صاحب دلته خوشحاله اوسې سمه ده سمه ده سمه ده هر چا سره چې زړه غواړي واده دې وکړي خوشحاله دې اوسې ورته ووایه قومندان صاحب سمه ده سمه ده آرامه اوسه سمه ده اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله سرتیریا د دې جلې په څنګ کې ودرېږه سمه ده سرتیریا له څنګ نه لارې نه شي دلته وګوره غږ دمه پورته کوه ګوره رازیلا زما خبره ته غوږ شه دومره عسکر د مرګ خوله کې غورځوې خیر دی که زموږ په اړه فکر نه کوې د ورور په اړه دی د کېدونکو ورېندارې په اړه دی خو لږ فکر وکړه هغه زما د کوژنې په اړه فکر وکړه زما کوژنه هغه او د هغه عسکر ووژله اوس نو وار زما دی پوه شوې بېشرفه بېشرفه ته اوس همدا خبرې کوې ګوره کم عقله کوژنه دې ما نه ده وژلې موږ د هغې ژغورلو لپاره عملیات وکړل ستا کم عقلو ملګرو هغه ووژله پوه شوې غلی شه ته دروغ وایې په خیر راغلې نازا څه خبره ده په ما بې ځایه رواني برید مه کوه داسې څه حالات دی دی ستا له څېرې نه ښکاري اوس زه لږ وخت لپاره ستا له سردار قومندان سره وینم ښکاره ده چې اجازه راکوي دا راواخلئ څه خبره ده څه خبره ده بې شرفانو خوشې کوئ خوشې کوئ خوشې کوئ خوشې کوئ خوشې کوئ بې شرفانو خوشې کوئ خوشې کوئ خوشې کوئ څه املوئ سملا ساری کلک کوي هغه پرې دی نازا داسې مه کوه خوشې کوي پام کوه نازا پام کوه ریس وسوه داسې مه کوه غلی شه پام کوه نازا نازا پام کوه نازا خوشې کوي بېشرفه نو سترګې مې داسې مه کوئ نازا پام کوه نازا بېشرفو خوشې کوي بېشرفه نو الا مکوی سترگی می الا سفارا خوشکر سترگی می الا خوشکر نازا خوش مکوی نازا خوشکر نازا کماندار صاحب کماندار صاحب بشرفانو هر ځای کې چې قدمک دی هلته پام کوئ ماینونه به وي امرم پر ځای کېږي قومندان صاحب له همدې ځای نه تېر شوي دي اما شا ادا د هغې رازي له لوبه ده اما قدم په قدم د خپلې خوښې ځای ته بیایې کومه بله چاره لرو ډاکټره جلیل هغوی سره دی زموږ ملګری هغوی سره دی زر کوئ زر کوئ مخکې شئ ویلیگا زرکوا مخکشا زه څه نشم لیدای له تا سره زمونږ کار خلاص شو وګوره قومندان دې را روان دی زه تا هغه ته ورکوم زه څه نه وینم زه هیڅ هم نه وینم زرکوا زه لاړ شه ځان دې وژغوره زرکوا قومندان صاحب مخامخ لاړ شه له تا پې نه په کراره ښکته شه قومندان دې تا پیدا کوي
حال تدی تپی سر کی زرکا بھائی موزے ونی سائی موزے ونی سائی ہغوی بابلائی شاہین امر تما پتا مکے گا خدا اترا سرم راستہ ہوکا بسم اللہ زرکا بابا کشا قماندان صاحب چیر دائی قماندان صاحب دازمون سفر دائی قماندان صاحب چیر دائی سفر ها زماره ها سیسی نوینم قماندان صاحب قماندان صاحب چیر دائی زرکا بای زرکا بای وزو حالا زرکا بای زیرون کرایم قماندان صاحب قماندان صاحب تازه چیر دائی قماندان صاحب تازه چیر دائی قماندان صاحب سفارا حمل تھا ادھرے گا ادھرے گا ملگرے مرا زمان دائی قماندان صاحب سفارا ودارے گا اسے نوی نام سفارا بے شرفان بے شرفان بیا وش غور شول کسان را ټول کوي ټول ګړنګ ته ځو هلته وروستۍ ضربه ورته رسوو ټول ختموو راځئ شاهینه پام کوئ سفره ملګریا راغلو سمده ارامه اوسه سمده لاس مې نشته قمندان صاحب صبر وکړه ځان ستړی کوه صبر وکړه لاس مې چیرته دی ما ته مې لاس راکئ لاس مې نشته لاس مې نشته شاهینه د خدای لپاره ما ته مې لاس راکا لاس مې راکا خدایا ادا پتا یې څه کړی دی زمریا نیلون ډاکټره زما په سترګو کې نیلون وڅڅاوه زیړون کړه ما قماندان صاحب قماندان صاحب تاسې راغلئ راغلم زماریا راغلم مونږ ټول دلته یو هیڅ کومه ستونزه نشته لږ ژوبل شو بایي سمه ده ته زمارایې دا ټپ تاته ګواښ نشي پیدا کولی تا څه ډول حالت نه دي لیدلی ما ته ګواښ نشي پیدا کولی که نشي پیدا کولی زمارایه نشي پیدا کولی زما په اړه فکر مه کوئ قماندان صاحب جلیل قماندان د هغوی په لاس کې دی صبر وکړه مه خوځېږه صبر وکړه چې ډاکټر خپل کار وکړي لاس مې ملګریا لاس مې ډېر درد کوي ملګریا هیڅ کومه ستونزه نشته زړه دې لوی ونیسه وصله می چیرته ده شاهینه وصله می نشم نیولای وصله ده همدلته ده هر څه ده همدلته دی د خدای لپاره صبر وکا ګوت می نشم هیڅ کولای قماندان صاحب قماندان صاحب جلیل قماندان صاحب دوی پلاس کې دی زه خیم قماندان صاحب تاسو یې غپسې ورشي سما ده ځان مسړای کا هر څه سمېږي قماندان صاحب زه ته می وای چې پلار دې شهید شو آغا دې هم عسکر شي تر څو په دې غرونو کې هغه هم ستا د لاس لاندې عسکري وکړي په تا څه نه دي شوي ته ښه کېږې دلته موزی ونیسی اسکر پرین چې ګړنګ ته نږدې راشي کله چې وخت راغې بیا امر کوو چې شاته وګرځئ اپا سترګو نازه قومندانې زر کوئ
لبادا مغلقا سکر مو حمل لاس حبر که ده شهیدان مشمیر مو چلو رو تا پورته شو خدای دی او بخی خدای دی ورته جنت پا نصیب کی ازا بایل کورانی سر ووینم آقا ویڈیو چیز منگ لاست را غلی ده دیتر حکر روی اردالا گڑنگ نتیرا شبی ده لحاق زین سر حساوری کماندان سای اما خکل دینا چی آقوی لسر حد نووزی باید مخی ونیسو پوشم کماندان سای خو دیر پام کفی لمدائی بریت منا آقا زای دی کمین لپارا دیر خدای حال تز منگ دیر کسان وجل شبی پوشم کماندان سای آقا رازیلا اما کمین تا برا براوی مرشا پوهیگم داکترا پوهیگم زو جلیل و حقا اسکار ده حقی رازیلی لاساش گورو که پایل از منگ مرگ هم وی ده از منگ لپارا ده ناموس مسلا ده پوش وی ده ناموس مسلا ده گینا تو پا غلط اللہ روانی ہے ارور دستا کوش دنا ندو جلے رزدہ سمبا کوا بے زیادی دخلو مسترے کوا ارور بمیلن ننو رو ستر طولو سخت درد ووینی از ما پا چیر خپل ارور دی هم وجنی پارسا دا جگلا دا جگلا عدالت نلری ما خپل پلارو وجو ارور لا چوک دای سر تیریا داده حمل تبی پام پر کوا سمدا سر تیری اندیخنا مکوا فاریسا صبرو کا خبرتا واکشا تو چمرا بے غیرت ہے کوشنا دستا ملگرو دیکی داران ہوا شلا بے زایا زان مسترائی کوا زماریا سرگی ڈانڈی شوی آخی خاتے زان پدر دوی دے ہم دیلا مالا نقب لوی سر تیریا نزاق کماندانا بمجوڑا ان کی گرنگ تا گواڑی زسترائی شوم حوغی واخلا نزاق کماندانا تے بوزا چاو دیدن کی توکی ہم ویسائی سامد ارادو زرکاوا کماندان صاحب دب شرفان کما لوبا کبی پو ہیگم سماریا پو ہیگم خبر پوشوی زرکاوا سامد یو سب باید پیدا کچھ اخپا اللہ سنا خوشی کو علی حال تے ہو گورا وہ ملی دو قماندان صاحب آخی سلائشی داسه مرا گورا بے شرفا رزیلا ماتاو گورا زبا تاتای وقت قصاو آئیم زمگ دیسی میں قصے ڈیرے پزرڈ پوری دی پا خپل زائد آرام کینا کیا ناستیم زرکوالی ده بمونو پا چاودنه سر باید دازایو نبند چی سامه ده نزا قماندانه دلالان اکدیکیگی نزا قماندانه واکشی تر سوچی ما امر نوی کرده حقوی مپریده چی ورانده راشی سامه ده امرشا که دلانده تا پیزار کی دی واشد براد وکر دوارا کچیان دی نگده که دلور تا ساخت دی هاگوی استادی زماره یا آمرا پزاکی گی برو چطا چکاوه یاو کسی حرکاتو کرا کچی بیولا شاهینا شاهینا پام کوا you
زمو کسان دی امردار شو رزیلا که زستا پر ځای وای تښتېدلم ګوره بیا ونه وایه چې زه خبر نه وم لږ وروسته تاسې ټول مرده اورېږئ غلی شه که نه نو بیا زه د غلی کوم ازاده جلۍ راوله مخکه شه خوشې مېکه قماندان صاحب قماندان صاحب جیلان بی ومې لیده علی ومې لیده زه به ولې دلته راوستم دننه شه هله په ما څه کوئ زرکاوه هغه بوتل را واخله زرکاوه تلاشا سے آزادی دے نازا قماندان اللہ انتے تیز نخان وشتون کئی دائی امون یاو یاو ولی وز غمائی لگ نور خم وز غمائی ازر کوئی حال ازر کوئی سامادا نازا قماندان دلار روانا دا حال ازر کوئی مجالا جلائی کچا تا دے حال وویل مردار روم دے پوہا شوے آزادہ راشدہ بوزا مخکشا مانم سر جلان مخکشا جلان یو تو وایا بی شرفانو دی عزت او ناموس دښمنانو څه دې وکړل زړه یې به د ده سرتیریا د کانګې کولو لپاره مې دننه بوتله جلان یو څه ووایه څه ووایم علي ته زما څه ویلو ته په تمه یې زه ختمه شوم زه یې بې عزته کړم علي وی شرمولم بیشرفانو نا دروغ وای په ماتور لګوي ته ځان ته سړی وای بیشرفا خپل پلار دې وواژه بیشرفا له کومې نجلۍ سره چې ورور دې واده کوه هغه دې په دې بې عزته کړه ته ځان ته سړی وای مخکشه حالات داسې مه خرابه وه مکوه خور جانې فارس ما څه بد کړي وو دښمنې دې له ما سره څه وه زه دې ولې وشرمولم سمه ده جیلان ارامه اوسه زه داسې ژوند نشم کولی خدای دې تا ته خپله سزا درکړي جیلان داسې مه کوه جیلان داسې مه کوه داسې مه کوه ګرانې جیلان
بشرفة ابو جلي توك لجنسي تي ريدي وك لا تور دي سرتيريا زوج ما يسكن فاطمه مسا كبي جيلان دلتا خبر ادا جيلان ابو جلي جنسي تي ري كداي نازا قمانداني چه كداي دي فقط من خبر ادا دلتا مشرا ولي كارادا چه مهمه دا دانا موز دای چه تایی نلاری بشرفه کارادا چه سوگی لاری حقل پارا مهمه دا سنگ مهمه نا دا بشرفه دلتیلی خوشکا بشرفه خوشکا گوندوشا بشرفانو قماندان صاحب داسی مکوی قماندان صاحب خوشکه بشرفانو خوشکه قماندان صاحب پاتې کسان مې ټوله مخې ووژل داسې پورته کېدای شي هو کولی شم قماندان صاحب له پورته نه موږ سره مرسته وکړه موږ مخکې ځو امره په ځای کېږي زر کوه خدای دې تاسو سره مرسته وکړي خدای دې درسره مرسته وکړي ودريكا خوشك ودريكا هذا دير خراب زايد مشرا دلتا دير اسكر شي تشوي مخیت دن نشون نزد قمانتان. سامادا سامادا. قمانتان ده پدام کی ول ویده. کلا چه حاوی خوران راغل. از بامون تا چاود نوار کام. با حاوی بالا تا پی نتیگی را غورزیگی. بان با پاتیشی. زینی بمرشی. از سوک چی پاتی کیگی حاوی بالا حرکت نگورزیدلی وی. من با هم حاوی یا ووژنو. شاهینا سوک نخکاری زمان ریا زواب را که شاهینا زواب را که زمان ریا شاهینا با کوم مصیبت کې راځه که ځواب نه ورکوې ما څه وکړل خدایا څه مې وکړل ما ته څنګه دې حالت ورسولې Thank you.
د سنګور یانو ډاله ختمیږي. Komandan sahib. Ah.